बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऑलरेडी د کرنٹ الیکټریسيټي اولنی 15 بلینکس موږ په ډیټیل ایکسپلین کړو. نن موږ دا ریمینینګ بلینکس په ډیټیل باندې ایکسپلین کوو. چپټر 2 کرنٹ الیکټریسيټي فزکس سیکنډ ایئر. شپږم نمبر 6 number MCQs they when a wire is stretched and its radius become r over 2, now then its resistance will be. وای که زه یو وایر سټریچ کم په داسې طریقه چې د هغه ریډیس چې وختي کم و هغه هاف ته لاړ شي، د هغې په مقابله کې هاف ته شي، نو ریزسټنس به صحیح. په دې باندې مونږ په دې اولني بلینکس کې یو بلینک په ډیټیل کړی دی او دا خبرې ما په ډیټیل ایکسپلین کړي دي. او دلته ورته بیا زه ووایم چې کله مونږ د سټریچنګ خبره کوو، نو کله چې یو وایر سټریچ کیږي د سټریچ کېدو سره د لینث سیوا کیږي، خو ورسره ایریا ریډیس او ډایمیټر هم په هغه ټایم کمیږي. نو ریزسټنس او ایل یو بل ته ډایرکټ دی لینث، او ریزسټنس او ریډیس بیا یو بل ته انورس دي. د سټریچنګ سره دوه مسلې راځي، لینث سیوا نو د هغې د وجې نه ریزسټنس سیوا، خو ورسره ریډیس کم نو د هغې د وجې نه هم ریزسټنس سیوا. نو موږ دا خبره لیکلې او په سټریچنګ کې به یاد ساتو resistance is directly proportional to length square. Resistance is inversely proportional to area of cross section square. Resistance is inversely proportional to radius to the power 4. Radius is inversely proportional to diameter to the power 4. نو که موږ دلته اوس وګورو دی وایي نوې زموږ سره چې د سټریچنګ نه پس د ریډیس هاف شوی دی، نو که تاسو لږ دې ته وګورئ سمپلی، نو چې ریډیس هاف شو د دې هاف بل مطلب دی ډیکریز ټو ټایم. هاف مطلب ډیکریز ټو ټایم. تاسو که دې ته لږ وګورئ نو چې مونږ یو شیز ټو ټایم ډیکریز کوو، ټو ټایم ډیکریز، نو دا ډیکریز نو دی خو به انکریزي، خو څومره نو ګورئ دا چې ټو ټایم ډیکریز کیږي، ټو ټایم ډیکریز دې ته هاف وایي، نو بیا 2 پاور 4 اپلای کوي. د 2 پاور 4 مطلب دی 2 2s are 4، 2 له څلور پیرې ضرب، 2 2s are 4، 4 2s are 8، 8 2s are 16. نو څه مطلب شو دلته مطلب دا شو چې دی هاف کیږي، یعنی ریډیس یې 2 ټایم کم شي، نو 2 پاور 4 راځي 16، نو چې د ریزسټنس به سیوا شوی څومره ټایم، نو انسر به وي 16 ټایم. که فرض کوه بل ام سی کیوز کې دی وایي چې دی ما سټریچ کو د ریډیس شو 1/3، د 1/3 به مطلب دی چې 3 ټایم کم شو. نو تاسو به یې چل کوئ، دلته کې به 3 پاور 4 واخلئ، چې 3 پاور 4 شي 3 له څلور پیرې ضرب ورکوي، 3 3s are 9، 9 3s are 27، 27 3s are 81، نو بیا به ریزسټنس انکریز شوی 18 ټایم. نو په دې ټایم کې آپشن به کوم یو ټکي؟ اولنی نمبر آپشن 16R. 7 number how much voltage is required to make 2 ampere automatically current flow through a resistance of 8 ohm. انتهایی سمپل کو کته شي voltage رانغواړي، current given دی، resistance given دی، ohms لا ته کوم لاړ شو، voltage unknown، current 2 ampere، resistance 8 ohm، V is equal to IR. current is 2 ampere، resistance is 8 ohm، 2 8s are 16 او شبه امپیر اوهم چې هغې ته بیا مونږ وولټ هم وایو، خو چونکې دا آپشن په دې کې راکړي دي نو 2 8s are 16 او یونټ په سره یې امپیر اوهم. نو که آپشن ته وکتې شي آپشن ته، نو دا زمونږ سره راځي سی نمبر آپشن 16 او امپیر اوهم. اولنیم 16 دی خو هغه امپیر پر اوهم دی ځکه غلط شو، دویم هم 16 دی خو هغه اوهم پر امپیر دی ځکه غلط شو، او डी نمبر خو 1 پر امپیر پر اوهم دی، دا خو یونټ هم غلط دی او ویلیو هم غلطه ده. 8 نمبر a wire of uniform cross section A, length L and resistance R is cut into 2 equal parts. The resistivity of each part. resistivity وای کومه زمون سره یو وایر دی cross section A، cross sectional area A دا، length L دی، resistance R دی، او دا زه کټ کم په دوو پارټس کې یو شان، د ریزسټیویټي سره به څه چلو شي. یاد وساتئ مونږ یو ټاپک په ډیټیل کړی دی ریزسټیویټي،
پای کې ریزسټیویټي که زه لږ دلته ایکسپلین کوم نو د هغې فارموله راغلي د آر ای ډیوایډ بای ایل. په اصل کې ریزسټیویټي ریزسټنس دی خو چې ایریا به یونټ ایریا، لینث به یونټ لینث. څه مطلب؟ اوورآل ویلی شم ریزسټیویټي ریزسټنس دی اف یونټ والیوم، اوورآل وایر نه، او په یو وایر کې لیټ سپوز 1 میټر کیوب راواله والیوم، پای کې ریزسټنس څومره دی؟ د هغه د اوورآل لینث سره سکار نشته، څنګه چې زموږ سره ډینسټي ده، ماس پر یونټ والیوم. د یو سبسټانس په یونټ والیوم کې څومره ماس راځي زموږ د هغې سره کار دی، د اوورآل ماس سره کار نه وي. نو موږ په هلته په ټاپک کې ویلو که موږ یو وایر رالو دی موږ په پیسز کې کټ کوو، نو د څنګه چې لاول ریزسټیویټي وه هغه شان ریزسټیویټي به یې وروسته هم وي، یعنې دی په دې باندې ډیپینډ نه کوي، ځکه موږ یې د هغه د ډایمنشن نه انډیپینډنټ دی. په ټاپک کې ډېر زیات په ډیټیل هلته شوی دی، را سره ټایم هلته هم وګورئ، خو یاد ساتئ ریزسټیویټي که موږ یو وایر راوالو د هغه د سپیس د یونټ والیوم یو خاص ریزسټنس دی، نو که ته یې کټ کې را کټ کې خو د هغه دغه یونټ والیوم چې کوم ریزسټنس دی هغه ریمین کانسټنټ. ډبل half remain same 1/4 نو remain same. 9 number the resistivity of two wire is ρ1. یو وایر دی دغه resistivity ρ1 ده، د بل ρ2 ده، دا کنیکټ شوي دي په سیریز کې. بیا څه وایي؟ if کچري their dimensions are same، دغو ډایمنشن سیم وي، لینث هر څه، نو then the equivalent of the combination will be، نو د دو که مونږ کنیکټ کړي په سیریز کې نو د دو انسر به څه راځي؟ آپشنز یې راکړي دي خو د هغې نه مخکې که موږ د دې پروف وکړو لږ شان نو ښه به بیا په آخر کې تاسو انسر یاد ساتئ. په اصل کې دې ټاپ دې له تاسو ورکولی شئ ریزسټیویټي ان سیریز کمبینیشن A is equal to ρ1 plus ρ2 1 over ρ1 plus 1 over ρ2 ρ1 plus ρ2 divided by 2 D number ρ1 over ρ2. یاد ساتئ. اوس ما تاسو ته یو فارموله لیکلې وه، موږ سره دا فارموله ده په اصل کې resistance is equal to رو L divided by A. دا فارموله رو برابر د هغې نه رو R A divided by L دا فارموله شوه. نو که زه د یو وایر دپاره ولیکم R1 نو رو1 L divided by A، د R2 دپاره رو2 L divided by A. چونکې سیریز کمبینیشن دی نو په سیریز کمبینیشن کې چې موږ آر اکویلنټ معلومو تاسو ویلو موږ یې ایډ کوو، نو آر پلس آر د یو دپاره به شي رو ای اکویلنټ ایل ډیوایډ بای ای، د دې بل لپاره هم شي رو ای ایل ډیوایډ بای ای. رو ای تی کامن واخلئ نو ایل اوور ای پلس ایل اوور ای. زموږ سره د اکویلنټ ریزسټنس فارموله ان اکویلنټ ریزسټیویټي فارموله راله رو ای رو ټایم ای equivalent to L divided by A. مونږ ته پته ده چې R equivalent برابري R1 plus R2، نو اوس د RE په ځای دا ولګوئ او د R1 R2 په ځای خپلوي هغه رو1 او رو2 هغه دا نو د R1 په ځای به دا ولګوئ، د R2 په ځای به دا ولګوئ او د R equivalent په ځای دا ولګوئ. نو ګورئ ښه دا د R equivalent په ځای شو رو E2 L divided by A، د R1 په ځای رو1 L divided by A، د R2 په ځای رو2 L divided by A. رو ای 2L over A، دنه L over A چې موږ کامن واخلو نو رو1 پلس رو2، او که تاسو بیا ورته وګورئ L د L سره کینسل، A د A سره کینسل، نو رو ای از ایکول ټو رو1 پلس رو2، د رو ای سره دا 2 په ملټیپلایډ کې دی خو به ډیوایډ ته راوړي. د نن نه پس به موږ دا فارموله یاد ساتو R equivalent per series combination رو1 plus رو2 divided by 2. 10 number the powers of two electric bulbs are 100 watt and 200 watt which are connected to the power supply of 220 volt. The ratio of the resistance of their filament will be. یاد وساتئ د موږ سره یو فارموله ده که څوک سیمپل یو کوېسچن وکړي چې د پاور او د ریزسټنس د یو بل سره کم ریلیشن دی نو اوورآل د پاور او د ریزسټنس د یو بل سره انورس ریلیشن دی. یاد ساتئ په کم ډیوایس چې لیکلی شوی مور واټ لکه 20 واټ جو 40 واټ جو 60 واټ دا پاور شو کوي، نو په چا چې واټ سیوای واټ پې لپاسه سیوا لیکلی د پاور سیوا شو، اټومیټیکلی چې په ده کې کم ریزسټنس دی د دغه ډیوایس ابه کمی
دا زه جنرال خبره کوم، نه سیریز نه پیرلل، خو چې په چا واټ سیوای د هغه به ریزسټنس کمی. البته زموږ سره بیا د سیریز کمبینیشن او پیرلل جدا خپلې څه خبرې شته، خو سیمپل لاجیک به دی چې د چا واټ سیوای د هغه به ریزسټنس کمی. یعنی جنرلی د پاور او د ریزسټنس د یو بل سره انورس ریلیشن دی. P is equal to V square divided by R. جنرال خبره کو. P او R یو بل ته انورس که ان کیس voltage constant دي. هو جنرلی پر any case به دا خبره یاد ساتو، P او resistance of a device inversely proportional to each other. نو که تاسو وګورئ موږ د پاور ریشو راکړې ده 100 یا پاور یو راکړی 100 واټ او 200 واټ. واټ زیروګان زیروګان ختم. نو زموږ سره د دو ریشو ده 1:2. د 100 او د 200 ریشو شو 1:2. نو که اوس موږ ووایو چې دا دواړه یو بل ته انورس دي، نو چې د پاور ریشو 1:2 ده، نو د دو د ریزسټنس ریشو به 2:1، ځکه دواړه یو بل ته انورس ریلیشن دي. نو که آپشن ته وکتلی شي 1:2، 2:1، 1:3، 4:3. نو چونکې د پاور ریشو 1:2 ده، د ریزسټنس ریشو به 2:1 وي. دا بی نمبر آپشن صحیح شو. 11 نمبر thermocouple is an arrangement of two different metals. موږ یو ټاپک کړی په ډیټیل thermocouple چې پای کې موږ ټو ډیسیمیلر میټل یا وایر راواخلو، د هغې نه جنکشن جوړ کړو، یو جنکشن هاټ ساتو بل به کولډ وي. نو په دې هلته کې هیټ انرجي چې فلو کېږي د ځان سره الکتریسټي فلو کوي. نو هغه ډیوایس ته چې د هیټ انرجي الکتریکل انرجي ته کنورټ کوي. Thermocouple is an arrangement of two different metals convert heat energy into electrical energy to produce more heat, to convert heat energy into chemical energy, to convert electrical energy into heat energy. No A number option they convert the heat energy sata electrical energy ta. زموږ سره اخرنی دوا یا درې بلینکس چې دي دا زموږ سره یو ټاپک دی پوټنشیومیټر. پوټنشیومیټر زموږ سره یو ټاپک دی، په هغې باندې دي، هغې ته وګورئ. In order to achieve high accuracy, the slide wire of a potentiometer should be. potentiometer کې مونږه unknown EMF source معلومو، unknown EMF ته د هغه EMF څومره دی هغه معلومو، او د دوو سیلز یا د دوو EMF sources comparison کوو. نو پای کې داسې یو وایر چې هغې په وجه باندې مونږه دغه انسټرومنټ بیلنس کنډیشن ته راوړو. نو پای کې داسې یو وایر چې د هغې په تھرو یې مونږه بیلنس کوو. نو چې څومره زموږ سره د دغې وایر لینس یې وای، نو موږ ته ډېر چانسز وي چې موږ په اسانۍ باندې خپل بیلنسینګ پوینټ معلومولی شو. نو دی وایي as long as possible, as short as possible, very thin, very thick. نو هغه وایر چې A نمبر آپشن چې څومره لانګ وي، نو دومره موږ ته په اسانۍ باندې د هغه بیلنس کول په اسانۍ موږ ډېر زیات کولی شو، او موږ ته مطلب ښه ډېر ایزي مطلب په ډېر په ایزي سره موږ هغه بیلنس کولی شو. نو ځکه موږ وایو دغه وایر چې څومره لانګ وي دومره به ښه وي. 13 نمبر when potentiometer is used for measurement of voltage of an unknown source, the power consumed in the circuit of the unknown source under null condition. دا به په خپل یو ټکی ویلی دی null condition. دې ته موږ بیلنسینګ کنډیشن هم وایو. په ویټ سټون برج کې یوز کوو او په دې پوټنشیومیټر کې یوز کوو. که تاسو به هغه ټاپک وګورئ نو باقي خو به ډیټیل موږ ایکسپلین کړی دی. نو چې کله موږ دې بیلنس کنډیشن ته راوړو، نو کوم EMF سورس چې راشي نو موږ وایو د ده نه څه قسم کرنټ به نه فلو کېږي، ځکه چې دغه سورس او له پاسه چې کو سره کوم برانچ موږ اخیستی د وایر په سیم پوټنشیل او چې په کوم ځای کې پوټنشیل سیم وي هلته کرنټ نه فلو کېږي. نو های بی سمال بی آیډیلی زیرو بی ویری های بی نه، نو مطلب آیډیلی زیرو دا نو تقریبا کرنټ بالکل نه فلو کېږي. 14 نمبر موږ ما تاسو ته اوس وایي ویټ سټون برج. The bridge is said to be balanced when a current through the galvanometer is. بیا ما تاسو ته ویلو چې کله مونږ دغه ویټ سټون برج راوالو هغه مونږ بیلنس کنډیشن ته بوځو. نو بیلنس کنډیشن دی ته وایي پای کې مونږ ګلوانومیټر لګولی، نو هغه مونږ وایي دا برج بیلنس شو. نو چې بیلنس وي نو هلته په کوم ځای کې چې ګلوانومیټر لګېدلی د هغه نه څه قسم کرنټ نه فلو کېږي. نو 1 امپیر 0 امپیر میکسیمم half of the maximum value زموږ سره به آپشن شي 0 امپیر، چونکې په بیلنس کنډیشن کې
د ګیلوانومیټر نه به څه قسم کرنټ نه فلو کیږي. امید دی چې تاسو ته به دا بلینکس تقریبا کلیر وي. په دې کې ښه پوره کانسیپچوال MCQs شته، نو مهرباني وکړئ ځان پرې پوه کړئ، او بیا هم د چا څه قسم کوېسچن وي نو په کمنټس کې یا زما نه په کال باندې خپل تپوس کولی شئ.